د کندهار والی په مشرۍ د ولسوالانو اداري مجلس نوبتي غونډه جوړه شوه. د چهارشنبې په ورځ مازګر ولایت مقام کښې د کندهار والی حاجي محمد یوسف پاپ په مشرۍ د ولسوالانو اداري مجلس نوبتي غونډه جوړه شوه چې د ټولو ولسوالیو د ولسوالانو تر څنګ امنیه قمندان مولوي رحیم الله محمود، د امر بالمعروف ریاست رئیس شیخ مولوي عبدالرحمن طیبي، د بهرنیو چارو رئیس مولوي عبدالشکور حقانی، د مخابراتو رئیس ملا نورالله خون، د اقتصاد رئیس ملا عبدالسلام بریالی، د کندهار زون ښاري اوبو رسولو او فاضلاب رئیس انجینر جانان آغا خالد، د ولایت مقام د دفتر رئیس مولوي محب الله او یو شمېر نور مسؤلینو هم حضور درلود. غونډه چې د قرآن کریم د څو مبارک آیاتونو په تلاوت کولو سره راپیل شوه، د اجنډا مطابق د تخته پل، معروف، میوند، سپین بولک، ارغسان، ډنډ، شاولی کوټ او غورک ولسوالۍ اړوند د مخابرتي شبکو، زراعتي مځکو، د مرستې ویشنې، کلینیکونو، وچکالۍ، سړکونو او یو شمېر نورو برخو کې ټاکل سوي موضوعات غونډې ته وړاندې شوله او د مجلس ګډونوالو خپل نظرونه په نوبتي ډول وړاندې کړله او وروسته د کندهار والی په مشرۍ پر ټولو وړاندې سوو موضوعاتو لازمې پریکړې ونیول سوې او هم د یو شمېر موضوعاتو د ترسره کېدو لپاره کمیټې وټاکل سوې. د اجنډا تر موضوعاتو وروسته د کندهار د امر بالمعروف رئیس شیخ مولوي عبدالرحمن طیبي لومړۍ ډېره خوښي وښودله چې ولایتي اداره د ولسوالیو ستونزو ته د رسېدو په مخه له ولسوالانو سره اداري مجلس ترسره کوي او همداراز یې له یادو ولسوالانو څخه وغوښتل تر څو په خپلو ولسوالیو کې د امر بالمعروف له استازو سره بشپړ همکاري وکړي. وروستۍ کې کندهار والی حاجي محمد یوسف پاپ لومړی ټولو ولسوالانو ته ښه راغلاست وایه او ورڅخه یې مننه وکړه چې له لیرې سیمو یې اداري مجلس ته ځان حاضر کړی او ټولو ولسوالانو ته سپارښتنه وکړه تر څو خپلو ولسوالیو کې د امنیه قمندانۍ اړوند امنیتي ځواکونو په نوي یونیفورم سنبال کړي، ولسوالیو کې ټولې مرستې په شفاف ډول وویشي او تر اړمنو کورنیو پورې ورسوي، خپل اړوندو ادارو باندې بشپړ حاکمیت ولري، راتلونکي لوی اختر کې د ولسوالیو د اوسېدونکو پوره امنیت وساتي او خپلې ستونزې او غوښتنې لومړی له اړوندو ادارو سره شریکې کړي. وروسته د کندهار والی په مشرۍ د ولسوالانو اداري مجلس ته دعا په ویلو سره پای ته ورسېدي.